ولیدی تا د حرم لړی مناره راته وایا څنګه وکوسی د مدینه نو راته وایا څنګه وکوسی د مدینه ولیدی تا د حرم لړی مناره راته وایا څنګه وکوسی د مدینه نورات وایا څنګه وکوسی د مدینه او د بیت الله نتوافنا بو اجر اسود سلامنا بو اجر اسود سلامنا بو یاد تازه کړو بیا د بیبي اجر رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نورات وایا څنګه وکوسی د مدینه اولیدی تا د حرم لړی مناره رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نورات وایا څنګه وکوسی د مدینه د شین ګمبت بدی دیدار کړې وی یو زلینا تبا بربر کړوي یو زلینا تبا بربر کړوي د محبوب کالی کې وي څنګه ورځ شپې رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نو رات وایا څنګه وکوسی د مدینه اولیدی تا د حرم لړی مناره رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نو رات وایا څنګه وکوسی د مدینه تا د باب السلام قطار ولیدو کل جماعت د سردار ولیدو تا د باب السلام قطار ولیدو کل جماعت د سردار ولیدو او کل جماعت د سردار ولیدو پکم علا رب محبوب لتلی راتلی رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نو رات وایا څنګه وکوسی د مدینه اولیدی تا د حرم لړی مناره رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نو رات وایا څنګه وکوسی د مدینه درود سلام بډیر ویلی وتا دروزی خوا کی باجړلی وتا درود سلام بډیر ویلی وتا دروزی خوا کی باجړلی وتا دروزی خوا کی باجړلی وتا پجدای تیرا روان شسترګی سری رات وایا څنګه وکوسی د مدینه نو رات وایا څنګه وکوسی د مدینه ما منل د کردار د ذاکرینو زکایم خدمتگار د ذاکرینو هاغه نیم چې زهرا لمنی سما ما اقرار کړي پجار د ذاکرینو په امید او په یقین ترې نه اخلم شي دعا بدی پکار د ذاکرینو نو که هر سو می خیر نوزی دخلینا دشمنان شتار پتار د ذاکرینو
او کرسو می خیر نوزی دخلینا خو دشمنان شتار پتار د ذاکرینو نو خلق زا ممتاز مخلص در تدابای ما خطا نه لگی ازار د ذاکرینو اولی دی تا د حرم لړی مناره رات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے اولی دیتا د حرم لڑی منارے رات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے خواتی دوانا وزیرانو سنگ تپرات د قدر دانو اے خواتی دوانا وزیرانو سنگ تپرات د قدر دانو وی سنگ تپرات د قدر دانو وی دا مزار نئی چاپی رشنی پردے رات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے اولی دیتا د حرم لڑی منارے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے اے پتو بگار کر بیسان وکڑی بیا بدی دند قدر دان وکڑی او پتو بگار کر بیسان وکڑی بیا بدی دند قدر دانو کړي او بیا بدی دند قدر دانو کړي لګي پمینا خلی خلی ترانه نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے اولی دیتا د حرم لڑی منارے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے نورات ہوا یا سنگ وی کسی د مدینے